سلامونه وخت مو په خیر له شمشاد ناز مونږ د نن شپې یو ساته خبری ټولګې ته خرغلاست. نن پنجشنبه د لړم عقرب نولسمه او د نومبر لسمه نیټه ده. پیل هم د مهمو خبرونو په سر ټکو. کابل د اسلام آباد چلند وغانده. د افغان کډوالو د زورونې پر سر ډیپلوماتیکې هڅې ناکامې شوې. په کراچۍ کې چې کوم قیدیان پراته دي، دیارلس سوه قیدیان دي، زنانه دي او سپینګیري او ماشومان دي. دوی سره ډېر بد سلوک او چلند کېږي. په زندان کې زورول کېږي او ټکول کېږي، دونه پیسې اخیستل کېږي. د ستونزو د حل لپاره د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او په پاکستان کې افغان سفارت او کنسلګریو په پرله پسې توګه هڅه وکړه، خو له بده مرغه د غوښتنو سره سره دا ستونزه حل نه شوه. پر طالبانو د واشنګټن او تهران د فشار هڅې. اسلام آباد کې دواړه هیوادونه د افغانستان پر سر خبرې کوي. دا صرف دې په خاطر چې د یو فشار د حالې په توګه یا د یو فشار د منبع په توګه باندې وکارولی شي، ولې په عمل کې هیڅ نوه تګلاره وجود نه لري. په کلدارو د موټرو خرڅلاو تاواني کړي. پکتیا کې لوړې بیې د موټرو کاروباریان اندېښمن کړي. دالت مقابل کلداری یا د افغانۍ مقابل کلداری یو څه ښې وي، خو اوس هغه ارزښت یې له لاسه ورکړی ده. خلک تاوانونه کوي ځکه چې دلته مروجې پیسې هم افغانۍ دي، بې غوره کړه ورکړه نه کېږي. او روسیا د یوکراین له خیرسون خار ځواکونه په شا کوي. اوس هم بشپړ خبرونه. از شکریان یزیم. پاکستان د افغان کډوالو له نیونې او ځورونې لاس نه اخلي. د څو ورځو راهیسې پاکستاني پولیس افغان کډوال نیسي، پیسې او له ښځو سره زر اخلي او زندان ته یې اچوي. په دغه نیول شویو کې د نارینهو تر څنګ ښځې، ماشومان او ناروغان هم شامل دي چې په کور دننه یې د ټولنیزو رسنیو کارونکو تند غبرګون راپارولی دی. بهرنیو چارو وزارت بیا د یوې اعلامیې په خپرولو سره له پاکستاني حکومت غوښتي چې د افغان کډوالو حقونو خوندیتوب ته ژمن پاتې شي. پاکستان کې د افغان کډوالو نیونه او سپکاوی. تاسو کوم ځای نه رالی؟ افغانستان. کوم ځای ته راتلی؟ کراچۍ ته. بچا ونیول کراچۍ کې؟ هلته پولیس ونیول. د څو ورځو راهیسې پاکستاني پولیس د دغه هیواد په بېلابېلو ایالتونو کې افغان کډوال نیسي، سپکاوی کوي او زندان ته یې اچوي. دغه ویډیو کې ښکاري چې یو پاکستاني پولیس افغان کډوال له یو بس موټر ښکته کوي او لاسونه یې ورتړي. په دغه بس موټر کې ناست افغان کډوال وایي پاکستاني پولیسو پلټلی او د پیسو او موبایلونو په شمول یې د جیب شیان ترې اخیستي دي. دلته بیا پاکستاني پولیسو د افغان کډوالو یو ورا موټر نیولی چې د ناوې سره زر، د واده نور کالي او نغدي پیسې ترې اخیستي دي او د ناوې په ګډون یې ټولې ښځې او ماشومان زندان ته اچولي دي. پاکستان کې د افغان کډوالو له بند آزادېدو لپاره د قومي مشرانو له لورې هڅې شوې، خو قومي مشران وایي پاکستان کې افغان سفارت په یاده برخه کې هیڅ ګام نه دی پورته کړی. په کراچۍ کې چې کوم قیدیان پراته دي، دیارلس سوه قیدیان دي، زنانه دي او سپینګیري او ماشومان دي. دوی سره ډېر بد سلوک او چلند کېږي. په زندان کې زورول کېږي او ټکول کېږي، دونه پیسې اخیستل کېږي. ما د افغانستان اعلی چارواکو نه دا غوښتنه ده چې په دې د زر تر زره پاکستان چارواکو سره خبرې وشي او د افغانانو په حال باندې رحم وکړي. موږ سره د افغانستان حکومت هېڅ قسم تعاون او مرسته نه ده کړې، که سفیر دی که کونسلر دی. افغان کډوالو سره د پاکستانی پوځیانو بد چلند په کور دننه د ټولنیزو رسنیو کارونکو تند غبرګون راپارولی دي. نو دغه حالت خواشینونکی دی او موږ دغه ډول قضیې دردی
نو زمنګ د پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو چې کوم اداره ده د دوی د مسولین څخه غوښتنه کوي چې لطفا الته افغانانو ته یو ډول خوندي چاپیریال برابر کړي، او تر څنګ د اسلامي امارت د مشرتابه او مسولینو څخه هم غوښتنه ده چې لطفا د دوی یو رسمي خبرګون وخایي. پاکستان سفیر د احضار کې چې ولې له افغانانو سره دا ډول چلند کیږي. د ښځو د حقونو د ورکړې یو پاکستانی اردو ژبې فعاله چې د افغان بندیانو کتو ته ورغلي ده وایي چې یوازې په کراچۍ ښار کې 15,000 تنه افغان کډوال بندیان دي. هغه له خپل حکومت غوښتنه کړې چې انساني قاچاق او د پیسو اخیستل دې بند کړي. خالی کراچی جیلوں کے اندر اگر 5,000 ہیں تو آپ خود سوچیں کہ پاکستان کی کتنی جیلوں میں کتنے افغانی ہوں گے. یہ واضح دا کراچی پا زندان کی 15,000 افغانان بندیان دی، نو پا طول پاکستان کی بسم روی. نو زخپل امنیتی دارو تا سوال کون چی انسانی قاچاق و دو پیسو خستل بند کری او لگ دا خپل حواد پاڑا فکر رو کری. سبا دوی زموگ پزای ووسی او موگ با دوی پرزای. خود دوی با بیا موگ تا خیرات هم نرکوی. دا طول قانونی افغانان دی، سوک دا زر مرز لری، سوک دا سرطان ناروغی لری او سوب نور ناروغی لري. زلم نتی چارواکو غواړم چې خپل سفارتونو ته لارښوونه وکړي چې دوی ته ویزه ورکړي. بهرنیو چارو وزارت دی وی اعلامی په خبرولو سره د افغان کډوالو سره د پاکستانی پولیسو بد چلند غندلی، او له پاکستان حکومتي غوښتي چې د افغان کډوالو سره د انساني اصول لمخي چلند وکړي. د ستونزو د حل لپاره د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او په پاکستان کې افغان سفارت او کنسولګریو په پرله پسې توګه هڅه وکړه، خو له بده مرغه د غوښتنو سره سره دا ستونزه حل نه شوه. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت تل د ډیپلوماتیکو لارو د پاکستان په چارواکو غږ کړی چې د افغان مهاجرینو د حقونو درناوي ته ژمن پاتې شي. هلته له تلونکو او میشتو افغانانو سره د ناوړه چلند څخه پولیس منع کړي، او د یو مسلمان ګاونډي په توګه د افغانانو شکر به توب وکړي. افغان کډوالو سره د پاکستانی پولیسو بد چلند له څو ورځو راهیسې زیات شوی، خو تر اوسه د دې ستونزې حل لپاره پاکستان حکومت او نه هم په یاد هیواد کې افغان سفارت غړو کوم ډاډ نه دی ورکړی. امریکا او ایران پاکستان کې د افغانستان پر سر خبرې پیل کړې دي. په دې تړاو تحلیلونه دا دي چې امریکا غواړي طالبانو ته دا په ډاګه کړي چې د دوی غوښتنې نه منل کېږي له مخالفو لورو سره هوکړه کوي. کارپوهان وایي واشنگتن افغانستان کې د کوم مثبت بدلون لپاره عملي تګلاره نه لري. د کابل لپاره د امریکا شارده پیر له تیر یوې ورځې اسلام آباد کې د کیرنډي کار په تړاو ویل کېږي چې د سفر موخه د هغو افغانانو انتقال له چې امریکا او نورو اروپایي هیوادونو ته د تګ لپاره له یو کال را په دېخوا پاکستان کې دیره دي. خو ډیکر ویلي اسلام آباد کې به له هغو ډلو سره وویني چې د افغانستان ملاتړ کوي. د کارپوهانو له نظر امریکا غواړي د پاکستان مرسته ترلاسه کړي چې په دې کې ترهګرۍ سره مبارزه هم شامله ده. امریکا او یورپ دا غواړي چې هغه هم په پاکستان کې ورته دوی یو نظام برابر کړي. یو خو دا موضوع ممکن ده چې په دې باندې بحث وشي، او دویم د ترهګرۍ پر ضد چې کوم د امریکا او د پاکستان هغه همکاري ده هغه هم یو موضوع به په دې کې وي، او د ایران ځانګړی استاد هم دا وخت په پاکستان کې دی او هغه هم دلته ملاقاتونه هم کړي دي ملکي مشرانو سره او دغه سیاسي مشرانو سره د فوج او استخباراتو مشرانو سره هم. نو افغانستان په اړه باندې خو مشورې د وړاندې نم کې دي اوس لږ تیزي شوي دي. د تحلیل کوونکو په وینا امریکا افغانستان کې د مثبت بدلون لپاره عملي تګلاره نه لري، او په دې سفرونو غواړي طالبان وډار کړي که د امریکا غوښتنې نه منل کېږي د طالبانو مخالفینو سره هوکړه کوي. طالبان ته دا ور په ګوته کې چې که چېرته تاسو موږ سره همکاري ته حاضر نه یاستئ نو موږ کولی شو چې د تاسو مخالفین سره وکړو او هغوی سره هوکړې ته ورسیږو. ولې دا صرف دې په خاطر چې د یو فشار د حالې په توګه یا د یو فشار د منبع په توګه باندې وکارولی شي، ولې په عمل کې هیڅ نوه تګلاره وجود نه لري. ځکه چې متحده ایالات دغه لید کاته د څه دپاره کوي؟ آیا دوی غواړي چې په افغانستان کې مثبت بدلون منځته راشي؟ امریکا او پاکستان د افغانستان په تړاو یو بل سره مشورې کوي. پاکستان د افغانستان په تړاو د روسیې او ایران په محور راتلونکو ناستو کې ګډون کوي چې دا دواړه هیوادونه امریکا سره ښې اړیکې نه لري. کسان په سیمه کې د پاکستان رول له وخته موزله او رامکاره او له شکونو ډکو، ولې د افغانستان امریکا وروستۍ اړیکو د کابل او واشنگټن وروستي تعامل ته په کتو سره دا چې د افغانانو د چاند اجازه ورکړي ده، دا چې امریکا صراحتا ویلي چې په سیمه کې بله جګړه په ګټه نه ده، یا په افغانستان کې د بل جګړې له شریرو او رامکارو عواملو څخه ملاتړ نه کوي. دې ته په کتو سره د کابل لپاره د امریکایي شهر دفیر تک اسلام آباد ته
خاص اندېښنه ته شر نه لري. د امریکا له استازي سره په یو مهال د ایران استازي هم اسلام آباد ته رسیدلې او پاکستانی چارواکو سره د افغانستان په تړاو غږېدلې. د افغانستان په اړه د مسکو ناسته کې د طالبانو نه ګډون د ژمنو نه عملي کېدل دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي طالبانو تر اوسه د داسې ټولګډونه حکومت د جوړېدو لپاره لاس په کار شوي نه دي چې د بېلابېلو سیاسي، توکمیزو او مذهبي برخو استازي دې پکې برخه ولري. کارپوهان وایي وروسته له هغه چې امریکا له طالبانو سره د مخامخ مذاکراتو خبره وکړه، اوس روسیه او چین چې د امریکا له اقتصادي او سیاسي سیالانو دی، غواړي د افغانستان لپاره له نوي پلان سره مخ ته لاړ شي. د سیمیو نړۍ په کچه لویو ناستو او غونډو کې د طالبانو د نه حضور دوام روسیې سره له دې چې تر بل هر چا یې له اسلامي امارت سره نږدې اړیکې لرلې، تازه راتلونکي ناستې ته هم دا نږدې ملګری نه دی وربللی. موږ د طالبانو له استازو سره دوامداره اړیکې لرو. دوی به په دې تړاو خبر کړو چې د مسکو فارمټ غونډې ګډونوال څه کول غواړي. موږ د افغانستان د استازو په اړه هیڅ پټه خبره نه لرو. موږ به په ښکاره ډول طالبانو او هلته شته نورو سیاسي ځواکونو ته هر څه ووایو. تحلیل دا ده چې د روسیې دا غونډه وروسته له هغې پلان کیږي چې امریکا وغوښتل مخامخ له طالبانو سره خبرې وکړي. نماینده خاصش د مورد افغانستان که ما بعد از این مستقیما با امارت اسلامی افغانستان با تماس میشیم. بعد از این روسها چینایی ها تشویش خود ابراز کردن. ای با کدام مناس که اونا خوش ندارم که امارت اسلامی افغانستان با ایالات متحده امریکا نزدیک باشه. از این خاطر در جلسات که اونا دیروز داشتن داین دفته آینده دارن از امارت اسلامی کس را دعوت نکردن. نوکچی را پی غونډه کې موږ هلته فیزیکی حضور و نه لرو. د هغې غونډې پایلې به د موږ لپاره مثبت نه وي، ځکه اوس په دغه غونډه کې هغه کوم هیوادونه چې ټارګیټ شوي دي چې په دغې کې به ګډون وکړي، هغه هیوادونه ټول له افغانستان نه خپلې مشخصې او معلومه غوښتنې لري. ځینې په دې اند دي چې پاکستان او ایران کې سیاسي ناندریو لاریونونه د افغانستان د سیاسي خلا په شتون کې هم منفي اغېز کولای شي او ښایي د پاکستان په اشاره طالبان له دې ناسې محروم پاتې شوي وي. دا خپله د پاکستان هغه دوه مخې سیاست ده چې نړیوالو ته او د منطقې ملکونو ته دا قناعت ورکړی دی چې طالبان د تروریزم پلویان دي او افغانستان د تروریزم د مرکز په بدلېدو باندې روانه ده، او دغه ناسته کې د افغانستان او د منطقې په کچه بالخصوص د پاکستان سیاسي وضعیت او د ایران سیاسي وضعیت په اساسو حالاتو کې قرار لري. خو زه ویلی سم چې دوی هغه خپل هغه آخري فشارونه غواړي چې په طالبانو باندې وارد کړي تر څو طالبان د دوهې ناستې ته او د دوهې پریکړې ته ژمن کړي. د امریکا او طالبانو مخامخ مذاکرات د روسیې دوه مخیتوب، پاکستان او ایران کې سیاسي ناندرۍ او لاریونونه، او بیا په ناستو کې د طالبانو نه حضور هغه څه دي چې باید پر وړاندې یوه قوي بهرنۍ پالیسي په نظر کې ونیول شي. مونږ نشو کولای چې یو طرف ته واقع شو، مونږ نشو کولای چې په یو طرف کې ځان مسؤول احساس کو یا مثلا ځان بریالي وګڼو. نو دې مونږ اړتیا ده چې ټول سره ښه اړیکې ولرو. روسان وی خو کوشش کوي، امریکایان بلې خوا کوشش کوي، نو دغه کوششونه مونږ یو ډول د نړیوال سیالۍ ډګر ګرځوي او دا زموږ په ګټه هم نه دي. ځکه نو مونږ یو داسې پالیسي باید غوره کړو چې له فرصتونو ګټه واخلو، او څنګه فرصتونه رامنځته کېدای شي له هغې څنګه مونږ ګټه واخیستی شو. طالبانو ویلي د روسیې په ناسته کې دوی نشتون به دوه اړخیزو اړیکو منفي اغیزې ولري او دوی له ګډون پرته به دا غونډه نیمګړې وي. خو د روسیې د بهرنیو چارو وزیر له طالبانو سره د غونډې د پایلو شریکولو خبره کړې. بریتانیا د دوی له لورې د وژل شوي افغان ماشومانو کورنیو ته غرامت ورکړی. د وسلوال تاوتریخوالي پر ضد یوې خیریه موسسې ویلي برتانیوي پوځ د هر وژل شوي افغان ماشوم په بدل کې د هغوی کورنیو ته نږدې 900 امریکایي ډالر ورکړي دي. دغې پیښې څلور شپېته وژل شوي ماشومانو کوره دغه پیسې څلور شپېته وژل شوي ماشومانو کورنیو ته ورکړل شوي. خو شمېرې ښایي چې برتانیوي پوځ ښایي تر 115 افغان ماشومان وژلې وي. بریتانیا کې د وسلوال تاوتریخوالي ضد په نوم یو خیریه موسسې د دغه هیواد دفاع وزارت د پیسو د ورکړې هغه سندونه رسنیز کړي چې پکې افغانستان کې د برتانوي پوځیانو په لاس د وژل شویو ماشومانو کورنیو ته غرامت ورکړل شوی دی.
د دغه مؤسسې په راپور کې ویل شوي د هغو کورنیو شمېر چې دا غرامت یې ترلاسه کړی 1460 ته رسیږي او هرې کورنۍ ته 1655 پاونډه چې نږدې 1900 امریکایي ډالر کېږي ورکړل شوي دي. په دغه راپور کې لیکل شوي د برېټانیا دفاع وزارت د پیښو د شمېر او د وژل شویو ماشومانو د شمېر په اړه دروغ ویلي دي. د دغه پیسو د ورکړې سندونو په جزئیاتو کې ښکاري چې د برېټانیا دفاع وزارت 1460 هغه کورنیو ته پیسې ورکړي چې ماشومان یې په 1980 پیښو کې د برېټانوي پوځیانو لخوا د 2000 نه تر 2012 کلونو ترمنځ وژل شوي دي. که د وژل شویو ماشومانو خپلوانو جزئیات راټول شي د پیښو شمېر 30 او د وژل شویو ماشومانو شمېر 115 ته پورته کیږي. په دغه راپور کې وضاحت ورکړل شوی چې د افغانستان ټولنه یوه ځوانه ټولنه ده او ماشوم پکې تر 30 کلونو عمر لري، نو که دا 30 کلونو وژل شویو افغانانو شمېرې د برېټانیا دفاع وزارت شمېرو ته ورزیاتې شي د وژل شویو افغانانو شمېر 1460 ته پورته کیدلی شي. دغې مؤسسې د برېټانیا دفاع وزارت له قوله ویلي چې یاد افغان ماشومان په قصدي ډول نه دي وژل شوي او ډېری پیښې د بیړنیو عملیاتو پر مهال شوي دي. داسې هیڅ ډول شواهد نشته چې د برېټانیا پوځ د افغان ماشومان په قصدي ډول وژلي وي. دا پیښې ښایي د درنو وسلو ډېر استعمال په ګڼمیشتو سیمو کې عملیاتو او د موخې نه په نښه کېدو له امله رامنځته شوي وي. د برېټانوي پوځیانو په عملیاتو کې د وژل شوي افغان ماشومانو عمرونه یوازې 6 کاله ښودل شوي چې له ډلې یې تر ټولو وړوکی 1 کلن او تر ټولو لوی بیا 15 کلن دی. د دغو پوځیانو عملیاتو پر مهال 9000 داسې پیښې شوي چې له ماشومانو سره یوځای د هغوی مور او پلار هم وژل شوي دي. د برېټانیا لوري پوژل شو افغانانو کې د هیڅ یو عمر له 15 کلونو پورته نه وو. دا پوښتنه راپیدا کیږي چې آیا برېټانیا له 15 کلونو پورته هر افغان ته د جنګیالي په سترګه کتل. په معلومو وژل شو ماشومانو کې 40 هلکان او 13 نجونې، خو په مشکوکو وژل شوو کې 9 هلکان او 33 نجونې شامل دي. د برېټانوي پوځیانو په لاسونو وژل شوي افغانانو کې 50% د هوایي بریدونو په پایله کې او 22% نورې د مخامخ ډزو په پایله کې وژل شوي دي. که څه هم وژل شوي افغانان د بېلابېلو ولایتونو دي، خو ډېری وژل شوي هغه د هلمند ولایت دي. افغانستان کې د برېټانوي پوځ ماموریت د 2000 او 2014 کلونو ترمنځ و چې په دې موده کې 445 برېټانوي سرتیري هم وژل شوي دي. د زابل ولایت تیر روغتون کې د توبرکلوز یا نری رنس تشخیص مرکز پرانستل شو. د زابل د عامې روغتیا ریاست چارواکي وایي یا ډاکټران د ټولنې له لورې د زابل ولایتي روغتون کې د نری رنس یو تشخیصه مرکز پرانستل شوی چې له دې وروسته پر دې ناروغۍ اخته ناروغان په تدریجي توګه همدلته درملنه کیږي. بلخوا قومي مشران او دینی عالمان د دې کار هرکلی کوي او د نری رنس ناروغي د له منځه وړلو لپاره د نورو همکاریو غوښتنه هم کوي. د زابل د عامی روغتیا ریاست چارواکي وایي د بې پولې ډاکټرانو ټولنې له لورې د زابل ولایتي روغتون کې د نری رنځ یو تشخیصیه مرکز پرانستلی چې له دې وروسته به پر دې ناروغۍ د اخته کسانو په تدریجي توګه همدلته درملنه کیږي. د زابل د عامی روغتیا رئیس وایي د اوس لپاره د یو مجهز مرکز دی، ولې د بې پولې ډاکټرانو ټولنه ژمنه کوي چې خپل خدمتونه د زابل ولسوالۍ ته هم د نری رنځ د له منځه وړلو لپاره وغځوي. دغه مرکز موږ بشپړ او مکمل وبللای سو. د تجهیزاتو د امکاناتو په لحاظ باندې چې لا هم د دوی هوډ د ژمنه ده چې نور څه امکانات چې دي هغه هم ورپوره کړي او دا هم ژمنه ده چې انشاءالله د ولایت و بېلابېلو سیمو ته د امکان په صورت کې د دې مرکز د دې موضوع خدمات وغځوي. د زابل سیمیز چارواکو او خلکو هم د بې پولو ډاکټرانو له ټولنې مننه وکړه چې د نری رنس داسې یو مرکز د زابل لپاره پرانیزي. دوی له دې ټولنې د نورو همکاریو غوښتنه هم کوي. د بې سرحدو ډاکټرانو د نورو خدماتو تر څنګ دا یو دائمي او د خلکو د ضرورت وړ یو ښه خدمت ګڼلی شو او د دې لپاره مخکې موږ د سیاحت د رئیس صاحب کوششونه تعقیبول، نو هغه الحمدلله نن یې دا د نتیجه ورکړې ده. خدای دې دوی ته برکت ورکړي چې دوی له مطلق انسانیت سره د بشریت په احساس سره دوی ترحم لري او د دوی د زړه تعلق بیا خاص له زابل سره ده. موږ ټوله قدردانی وایو، موږ د دغو ځوانانو شکریه باید ادا کړو. د بې پولې ډاکټرانو ټولنې مسؤلینو د دې مرکز تر څنګ د خوارځواکو ماشومانو د درملنې ژمنه هم وکړه.
د زابل ولایت د ولایتي شفاخانه د اطفالو د وارد د مسولینو څخه مو خواهش دی که چیرې تاسو د خوارزواکۍ کم ناروغان ولرئ چې دلته تداوی تاسو ته مشکله وي تاسو هلته موږ ته راستولی شئ چې موږ هلته په کامل سټنډرډونو باندې چې په نړیوالو سټنډرډونو باندې زموږ شفاخانه هلته مجهزه ده. د دې تر څنګ ټولو د خوارزواکۍ ناروغانو ته موږ د لارې کرایه د تداوی په پای کې په نظر کې لرو. لا تیرو شپږو میاشتو را په دې خوا زابل کې پر نری رنځ 1500 اخته ناروغانو درملنه سوې چې لا هم د دې ناروغۍ پر وړاندې مبارزه روانه ده. د خبرونو دوام ته خرق لست. د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو له روزنیز پروګرام درویشت تنه فارغ شول. مسؤولین وایي د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو روزنیز پروګرام چې وونه یې دوام وکړ درویشت ولایتي امیرینو پکې ګډون کړی و. د یادې پای غونډې ګډون کوونکو له اړوندو ادارو د تشکیل د زیاتوالي او د امکاناتو د برابرولو غوښتنه وکړه. د ملکي خدمتونو له روزنیز پروګرامه درویشت تنه فارغ شول. دغه فارغان ولایتي امیرین دي چې په بیلابیلو اداري برخو کې خدمتونه ترسره کړي. د تعیناتو ریاست مرستیال نصیر احمد وایي په تېره یوه اونۍ کې درویشت تنو د هیواد په څلور دېرشو ولایتونو کې د ملکي خدمتونو په برخه کې زده کړې ترلاسه کړي. برنامه را به تشریح میگیریم و بسیار کوتاه. در قدم نخست به خاطر که پالیسی های خدمات ملکی تشریح شده باشه، قانون کارکنان خدمات ملکی در طی یک هفته به تشریح گرفته شده و بعضا به قانون اجرات اداری هم ارجاع صورت گرفته در مواردی که ضرورت بوده و باز به مقررات تطبیقی قانون کارکنان مراجعه شده و استادا روی از او بحث کرده و اشتراک کننده ها سوالات خود که داشته و او به بحث گرفته شده. مقرری امور ذاتی کارکنان خدمات ملکی است و طرز العمل ارزیابی اجرات بسیار یک سند شبه تقنیدی بسیار عمده و اساسی است که مسئولین و ملکی خدمتونه د نظام د پایخ لپاره مهم یاد کړل او زیاته یې کړه چې د اداري اصلاحاتو په برخه کې به ټول شته ستونزې حل کړي. یقینا دا خبره ده چې موږ تاسې په دې کار باندې پوه یو، نو بیا هغه له دې سره نه دي برابر سي هغه نه یو باندې پوه. که یو څوک په خپل کار باندې پوه وي هغه اسانه قدم اخیستی شوی، یو چا مشکل اسانه حل کولی شوی. نو دا یو علم ده، علم خو وینې دا ده چې هغه ضروري او فرض ده. د یو نظام د جوړولو لپاره دا یو ضرورت ده. نظام چلول غواړي، نظام باندې نظام پوهه غواړي، نظام مدیریت کول غواړي. نو دا یو ضرورت و چې تاسو دلته راغلی په یوه په دغه یوه هفته کې چې څه معلومات حاصل که. الله دې وکړي چې په خپلو ولایاتو کې په خپلو ادارو کې په خپله کاري ساحه کې په ښه شان باندې تطبیق کړي. د ملکي خدمتونو زده کړو ګډونوالو وویل د مقدماتي رهبری او ملکي خدمتونو قوانینو د یوې اونۍ زده کړو په موده کې یې د ملکي خدمتونو استخدامي بهیر، ملکي خدمتونو نظارت او د مختلفو ورکشاپونو جوړولو په برخه کې زده کړې کړي او حاضر دي چې د هیواد په ټولو سیمو کې خپلې چارې په سمه توګه پر مخ یوسي. برنامه دا یې رسي چې د هغې په توسط باندې د منګه اداري استعداد لوړ سي، د منګ ظرفیتونه لوړ سي، په منګ کې مدیریتي هنر زیات سي. الحمدلله دغه ارمان نن د منګ پوره سه. نو مهاره کې دیدیم او خواندیم، قبلنم از خود نام زیم معلوم مشد کې در تمام ادارات حیثیت ستون فقرات را دارد. وقتی که در یک ادارات اصلاح باشه انشاءالله و اداره کامل داره و صحیح داره می باشه و اصلاحات در ادارات از طریق امی اصلاحات اداری آماده می تنه و میاد. دا په داسې حال کې ده چې په یاده پای غونډه کې د بیلابیلو ولایتونو د اداري اصلاحاتو امیرینو د تشکیلاتو د زیاتولو او امکاناتو د برابرولو غوښتنه وکړه.
خرجوړونه او سوداګرۍ وزارت سرپرست وزیرانو د کابل صنایع سب صنعتي پارک فابریکو لیدنې ترڅنګ صنعتکارانو ته د همکارۍ ډاډ ورکړ. صنعتکاران وایي سلګونه فابریکې فعال دي، خو لا هم د برېښنا او ځمکې برخه کې له ستونزو سره مخ دي. له تېره اوسني حکومت دا غوښتنې دي چې پر خامو توکو تعرفې کمې کړي. صنعتکاران وایي په کور دننه د سوداګرۍ او مهمو توکو تولید فرصتونه شته. که نورې اسانتیاوې ورته برابرې شي، د سیمې په کچه افغانستان مهم صادرونکی هیواد ثابتېدلی شي. سوداګرۍ وزارت وایي چې سوداګر او صنعتکارانو سره همکاری ته ژمن دي. صنایع سبز امروز با تمام امکانات مجهز است. ما در ضمن دې کې پارکای صنعتي وزارت صنعت و تجارت حمایت میکنیم، از پارکای شخصی هم که هست الحمدلله حمایت میکنیم. شهرسازی دی وزارت سره هیڅ مشکل د مځکې نشته او د پلان سازی په برخه کې ما هغه کار سوی، لکه دغه امید صنایع سبز کوم چې کوم شهرک ده، د دې خو اوس په یو پاس کې کار سوی ده. دا تقریبا څو پازه باندې ویشل سوی ده. که هر څومره خلک وغواړي چې هغه دلته کار وکړي، شهرسازی وزارت ورته پوره زمینه برابرولی شي. د صنایع سب صنعتي پارک صنعتکاران وایي د پارک څه باندې یو سل شل تولیدي فابریکې فعالیت کوي چې څه باندې 3000 کارګر پکې په کار بوخت دي. پارک صنعتي برای بیشتر 2000 کارخانه زیربناش در نظر گرفته شده و فعلا در حدود 500 کارخانه زمین برش توزیع شده و از 500 کارخانه 120 کارخانه عملا کار ساخت ساز و تولید شروع کرده که در حدود بیشتر از 3000 نفر شامل کار است و سرمایه گذاری صورت گرفته. کمترین کارخانه در حد 2 تا 3 میلیون دلار سرمایه گذاری کرده. غوښتنې دادی چې له بهر هغه توکي چې په کور دننه تولید شونه وي، حکومت باید ورته لوړه مالیه وټاکي. د افغانستان صنایعو قانون خونه وایي د نورو ستونزو ترڅنګ برېښنا او د ځمکې ستونزې لري چې مسؤلین باید په حل کې همکاري وکړي. د صنعت دپاره یو مهم اړتیا د برق انرژي ده، یا برېښنا درلودل د کافي انرژي چې موږ متاسفانه افغانستان اوسني وضعیت کې وارداتي برېښنا لري او خپله کوم داخلي منابع څخه برېښنا دومره نه لرو چې هغه زمونږ صنعت ته بسنه وکړي، او حتی همدغه وارداتي برېښنا هم د اوسنۍ اړتیا ځوابګویي نه ورکوي. صنعتکاران وایي که اسانتیاوې ورته برابرې شي، افغانستان به د وارداتي هیواد له لسته وباسي. صنایع سبز پارک مسؤولین وایي دلته د 2000 فابریکو جوړېدو پلان لري، خو اوس 500 فابریکو ته ځمکې ورکول شوي چې څه باندې 160 تولیدي فابریکې فعالې دي او میلیاردونه ډالر پانګونه پرې شوې. هرات کې خلک د سون توکو له قیمتونو شکایت لري. دوی د ژمي په رارسېدو سره د دې توان نه لري چې د کور لپاره د سون توکي واخلي. د هرات ښاروالۍ مسؤلین زیاتوي چې بازار ته یې نرخنامې وړاندې کړې او د دې نرخنامو له سرغړوونکو سره به قانوني چلند وشي. هرات د هېواد اقتصادي قطب، خو په وروستیو کې د بشري مرستو بندېدل، د اسلامي امارت په رسمیت نه پېژندل، بیکاری، بیوزلی او داسې نور هغه لاملونه دي چې د هرات اوسیدونکي هم د لویو ستونزو سره مخامخ کړي دي. د ژمي موسم په رانږدې کېدو د هرات هوا هم سړه شوې او د دې ولایت اوسیدونکي شکایت لري چې د سون توکو د اخیستلو توان ورسره نشته چې خپل کور او کورنۍ توده وساتي. گازه که گازم گیرون شده کندم گیرون همین را ده منه به 35 روپی خریدون، منه 35 روپی. و اون مهم اینه که یک ادری به روی کار بیاره که خار و غریب به خدا میشم نداره که دوار بخوره. 11 نفر خانوارم به همین گریه همین گریه. از خونه که شو به خدا اگه به خونه طاقت بشه، اگه از مسئولین توقع مهم اینه که غم ما بیچاره کارگر و غریب رو بخوره تا کی دیگه ما میتونه بدبخت باشه. د هرات ښاروالۍ مسؤلین زیاتوي چې بازار ته نرخنامه وړاندې کړې او که څوک د دې نرخنامې سرغړونه وکړي، نو قانوني چلند به ورسره وشي. د نرخونو د کنټرول او د بیو د لوړوالي څخه د مخنیوي کمیسیون په ورځني توګه د ټولو نرخونو څخه په بازار کې نظارت او کنټرول کوي، او هغه کسان چې د همدغه قانون څخه د نرخونو د ټاکلي هغه نرخنامې څخه سرغړونه کوي، انشاءالله هغه به د قانون منګولو ته بسپارل کیږي، او د هغو سره به د قانون سره سم او جدي او عاقله چلند به کیږي. خو په هرات کې د سون توکو پلورونکي زیاتوي چې د تیرو کلونو پرتله په قیمتونو کې کموالی راغلی، خو بعد اقتصادي وضعیت د دوی کاروبار هم خراب کړی دی. یاره امسال که هم چو برزن تر از پرسال که نسبت پرسال که هم زغال پرسال زغال بودی 120 دی پی امسال به 180 دی پی واسه کار غریبی نیه، پول و پیسه اینا نیه واسه میه.
ارزان شي. هر کال په هرات کې د ژمی په نږدې کېدو سره د سوان توکو بیه لوړیږي او د خلکو شکایتونه زیاتیږي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. پکتیا کې د موټرو پیر او پلور په کلدارو ترسره کیږي او د کلدارو د ارزښت په کمیدو سره د موټرو بیې لوړې شوې دي. د موټرو کاروباریان وایي چې په کلدارو د موټرو خرڅله ورته تاوان کوي او د هرې ورځې په تیریدو سره یې بیې لوړیږي. د پکتیا اوسیدونکي له اسلامي عمارت غواړي چې پر کلدارو د موټرو د خرڅله مخه ونیسي او اجازه دې نه ورکوي چې په پردیو پیسو یې راکړه ورکړه ترسره شي. د پکتیا مرکز ګردیز کې د موټرو د خرڅلا ونی زمیلا یا پنځشنبه بازار چې له ګڼو نورو ولایتونو هم ورته موټر د خرڅلا لپاره راوستل کیږي. دلته د موټرو پیر او پلور په ډالرو او تر ډیره په کلدارو ترسره کیږي چې د کلدارو د ارزښت په کمیدو سره د موټرو بیې د پخوا په پرتله لوړې شوې دي. والله بازارونه اوس خو پر حال ښه دي، خو کلدار په واسطه موټر جګ دي، اوس مرچیر دلته زیات دي، موټر اوس بیې چګې شوي دي، کلدار په واسطه نور ښه دي بازارونه نسبت به وخت دیګه چې قیمتای موټر یک ذره به میخاطر پلیت و استکار و چیزا که آوازه شده یک ذره که نخرا فرق کده نسبت به پنځشنبه پیش وختوی پیش ولې بلند شوه. د موټرو کاروباریان وایي چې په بهرنیو پیسو ورته د موټرو پیر او پلور تاوان کوي چې ورځ تر بلې بیل وړیږي او تر اوسه داسې اقدامات نه دي شوي چې له مخې یې راکړه ورکړه په افغانیو شي. ډالر په مقابل کې کلدار یا د افغانۍ په مقابل کې کلدار یو څه ښې وي، خو اوس هغه ارزښت یې لاسه ورکړی ده، خلک تاوانونه کوي ځکه چې دلته مروج پیسې هم افغانۍ دي، بې غوره کړه ورکړه نه کیږي. د موټرو بیې خوښې دي او د کلدارو سره ډېر فرق کې لوړې شوې دي، پوه شوې؟ سل په سله کې اتیا فیصده کلدارې دي، شل فیصده ډالر. د پکتیا اوسیدونکي له اسلامي عمارت غواړي چې د افغانیو ارزښت ساتلو په موخه دې د موټرو پیر او پلور په افغانیو کړي او اجازه دې نه ورکوي چې په بهرنیو او کم ارزښته پیسو یې راکړه ورکړه ترسره شي. حکومت باید د افغانۍ کرنسۍ د مروجولو لپاره جدي کار وکړي او په دې برخه کې محدودیتونه وضع کړي، ځکه دغه کار د موټرو د خرڅلاو دغه ونی زمیله کې د پیرودونکو په پرتله د موټرو د پلورونکو شمیر زیات دی او خلک وایي چې د ژمي په رارسیدو سره د بیروزګارۍ له کبله اړ دي چې خپل موټر وپلوري. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د بلخ چاربولک ولسوالۍ اوسیدونکو ته له شلو کالو راهیسې هیڅ کار نه دی شوی. یو شمیر چاربولک میشتې وایي له شلو کالو راهیسې د روغتیا، ټولګټ او زده کړو برخو کې ورته هیڅ پاملرنه نه ده شوې. دوی د اسلامي عمارت پر مسؤلینو غږ کوي چې په یادو برخو کې دې پاملرنه زیاته کړي. د معیاري روغتون نشتون، د سړکونو خرابوالی، د برېښنایي سیستم نه موجودیت او پاک اوبو ته نه لاسرسی د چاربولک ولسوالۍ اوسیدونکو اساسي ستونزې دي چې په پلي کېدو یې ټینګار کوي. دا سړکونه د موږ جوړ شي که اقلا قیر شي، که قیر نه شي جغل اندازي شي، او نور موږ کلینیک نه لرو. په دغه شاوخوا کې یو څو محدود کلینیکونه دي چې هغه هم د سې سم رسیدګي مونږ ورته کوای نه سو، یا هغه نه سي کوای رسیدګي کوای نه سي. مونږ غواړو چې د مونږ د انځ دین یو کلی کې یو څو کلینیکونه جوړ شي. کلینیکای ما هم باز به حساب چای مسلکی ضرورت دارد، دکترای مسلکی، قابلای مسلکی که شبانه و روزانه باشه، روزانه می باشه فعالیت خانه می باشه برای حساب شبانه، چرا که قریه ما یک قریه جات دردست سولسوالی ما تا بس ولایت می رسد، تا دیگه ولایت می رسد، مشکلات برای ما مواجه را زیاد است. به این خاطر د چاربولک ولسوالۍ سیمه ایز مسؤولان د سیمې اوسیدونکو یاد ستونزې مني او د حل په موخه داسې وایي. انشاءالله د دې امید شته داسې زموږ سره عمارت د لوړه په کچه باندې زموږ سره همکاري وکړي. د دې ولس ته له شل کاله په جنګو تکلیفو کې تیر کړي دي، کلینیکونو په برابر باندې د صحت مشکلات لري، د مکاتبو په برابر مشکلات درلودله، د مساجدو په برابر مشکلات د خلکو درلوده. نو ټولو تبادله نظر سره وکړله
ان شاء الله پراتلونکو کې به د لپاره مو هلمند دي ان شاء الله دا ټول کارونه به ملي کیږي. د بلخ نوای والی چې یاد ولسوالۍ ته په سفر تللی وو د خلکو ستونزې له نږدې واورېدې او ډاډ یې وښود چې د دوی ستونزې به تر لوړ پوړو چارواکو رسوي. او موږ تاسې ته اطمینان درکوو چې موږ به ستاسې یو هرې خبرې ته هرې مشورې ته او هر هدایت ته غوږ ږدو او بیا به هغه په عمل کې راوړو. او د ملت ټولو خلکو ته زه دا اطمینان ورکوم موږ چې بلخ ولایت ته راغلي یو دا هدایت راته سوی دي چې ولاړ شي هلته په بلخ کې د خلکو خدمت وکړي. موږ ستاسې خادمان یو، دا مسؤلین او مجاهدین دا د ملت خادمان دي، حکمرانان یې نه دي، عمرا یې نه دي، موږ په حیث د خادمانو باندې ستاسې خدمت کوو. چاربولاک د بلخ ولایت هغه لري پرته ولسوالۍ ده چې اوسیدونکي دلته د ژوند له ګڼو اسانتیاو محروم پاتې شوي دي. د لویو لارو خرابوالی، روغتیایي مرکزونو ته نه لاسرسی او همداراز نورې هغه ستونزې دي چې دوی ورسره لاس او ګریوان دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، چاربولاک ولسوالۍ. اوس هم څو لنډ خبرونه. د بلخ ولایت مزار شریف ښار 15 امنیتي حافظي امنیتي مسؤلینو تیره ورځ د وسلوالو غلو سره نښته وکړه. د دغه نښتو په ترڅ کې د یادو غلو د ډلې مشر وژل شوی او نور په تیښته بریالي شوي. تښتېدلي غله د امنیتي ځواکونو تر څار لاندې ول چې نن سهار ونیول شول. له دغه غلو دوه رادي موټر او ځین نور توکي هم نیول شوي. پاکستان او ایران د افغانستان په تړاو خبرې کړې دي. د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي ویلي د افغانستان امنیت د سیمې او نړۍ د امنیت په معنا دی. قومي وایي امریکا او ملګري هیوادونه یې په سیمه کې د بې ثباتۍ بنسټونه دي. د افغانستان لپاره د ایران د ولسمشر ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي په یو ټویټ کې ویلي چې اسلام آباد ته سفر کړی او د افغانستان په تړاو یې له پاکستاني چارواکو سره خبرې کړې دي. اروپای ټولنه باید د افغان ښځو غږ باید باوریدل شي. د نړیوالو چارو د مشارکت په برخه کې د اروپای ټولنې کمیشنره جاټا الپیلیانین له یو شمېر افغان ښځو سره تر لیدو وروسته په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې له افغان ښځو باید د اروپای ټولنې ملاتړ دوام وکړي. اروپای ټولنه د اسلامي امارت له بیا واکمنۍ راوروسته د افغان ښځو یو له مهم ملاتړ کوونکو ده چې په بېلابېلو برخو کې په وار وار د ملاتړ ژمنې کړې دي. د پاکستان په کراچۍ کې یو افغان کډوال په زندان کې مړ شوی دی. پاکستانی چارواکو د دې نیول شوي کس نوم تاج محمد ښودلی چې د خپل زوی او څو نورو کسانو د اکتوبر په 20مه د کراچۍ پولیسو پاکستان ته د غیر قانوني ورتګ په تور نیولی او بندي کړی وو. کراچۍ کې د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پي ټي ایم غړي او د بشري حقونو مدافع منیزه کاکړ چې هڅه کوي له دې افغانانو سره قانوني مرسته وکړي رسنیو ته ویلي پولیسو تر اوسه د دغه افغان د جسد له سپارلو ډډه کړې. کاکړ وایي دا مهال په کراچۍ کې د ښځو ماشومانو سپینګرو په شمول تر 1200 زیات افغان کډوال د قانوني اسنادو د نه لرلو په تور بندیان دي چې ځینې د قانوني اسنادو د لرلو سره د پولیسو لخوا نیول شوي دي. پاکستان کې د 15 افغان سندرغاړو موسیقي غږونکو محاکمه ځنډیدلې ده. د پاکستان په کراچۍ ښار کې د هنري ټولنې مسؤلان وایي د هغو 15 تنو افغان سیمه ییزو سندرغاړو موسیقي غږونکو محاکمه چې ټاکل شوې وه پرون په کراچۍ کې محاکمه شي د نومبر میاشتې 20مې ته وځنډیده. کراچۍ کې د دغه ټولنې مسؤلین وایي چې دا ځنډ د لازمو اداري تیاریو د نشتون له امله راغلی دی. مخکې په پاکستان کې د هنري ټولنې مرکزي مسؤول راشد خان ویلي وو چې د افغان سیمه ییز سندرغاړي پاکستان ته د تګ پر مهال د قانوني اسنادو د نه لرلو په تور نیول شوي او په کراچۍ کې بندیان دي. یونیسف د بریتانیا په مرسته له ښوونځیو پاتې نجونو لپاره د تخنیکي او مسلکي زده کړو پروګرامونه پیل کړي. له 420 ورځو له ډیر وخت تیریږي چې له شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځي ته د تلو اجازه نه لري. یونیسف وایي له دې لارې به نه یوازې دا چې له ښوونځیو پاتې نجونې خپلې وړتیاوې وروزي، بلکې د خپل راتلونکي لپاره به پلان هم جوړ کړي. د ماشومانو د ملاتړ بنسټ وایي تر شپږم ټولګي پورته نجونو ته د ښوونځیو تړل کېدو دا سخته کړې چې له یو بل سره وویني، ملاتړ ترلاسه کړي او د یاد راتلونکي لپاره خپلې وړتیاوې وروزي. دغه بنسټ ویلي ښوونځیو ته د تګ لپاره د نجونو د حق ملاتړ ته دوام ورکوي او وایي چې د بریتانیا دولت هم د افغانستان په لویدیځ کې یو 9 میاشتنی ښوونیز پروګرام پیل کړی دی. چین او افغانستان د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د لا پیاوړتیا په اړه خبرې وکړي.
چین کې د افغانستان سرپرست سید محی الدین صادق د چین ولسی جمهوریت د بهرنی چارو وزارت د آسیایي څانګې مرستیال سره کتلی دی. په دغه کتنه کې دواړه هیوادونو ترمنځ د سیاسي اړیکو پر لا پیاوړتیا، د ډیپلوماتیکي کچې د لوړولو او پراختیا په هکله خبرې وشوې. دواړو لورو د افغانستان سره د چین پر پراختیایي مرستو، د نیمګړو پروژو په بشپړېدو، په تخنیکي برخه کې د افغانانو د روزنې او نورو دوه اړخیزو همکاریو په تړاو هم خبرې شوې دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په افغانستان کې د ترکیې له سفیر سره کتلی دی. په دغه کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر تاریخي او ښو اړیکو خبرې شوې او د دغو اړیکو پر لا پراختیایي ټینګار شوی دی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په افغانستان کې پانګونې ته د یاد هیواد د سوداګرۍ لیوالتیا له کبله خوښي ښودلې او دوی په افغانستان کې پانګونې ته هڅولي دي. په افغانستان کې د ترکیې سفیر جهاد ارګینای له افغانانو سره د ترکیې د بشري مرستو د دوام ډاډ ورکړی او ویلی دی چې افغانستان به یوازې پرېنږدي. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی زابل ولایت ته په سفر کې د یوې غونډې په ترڅ کې د دغه ولایت د اوسیدونکو ستونزې او غوښتنې اورېدلې دي. سراج الدین حقانی ویلي اسلامي امارت به د اوسني نظام په ټینګښت کې د ولسونو سرښندنه او قربانۍ هېره نه کړي. حقانی زیاته کړې چې د حکومت دروازې تل د ولس پر مخ خلاصې دي او خلک دې په ډاډه زړه خپلې ستونزې او غوښتنې شریکې کړي. د زابل سیمه ییز چارواکو د کورنۍ چارو سرپرست وزیر ته ډاډ ورکړی چې د خلکو ستونزې به حل او ورسپل شوي مسؤلیتونه به په ښه توګه ادا کړي. د ستارې محکمې رئیس د سویل لویدیځ زون قضایي مسؤلینو ته په ټاکلي وخت د اړوندو چارو د ترسره کېدو سپارښتنه کړې. د ستارې محکمې رئیس او قاضي القضات عبدالحکیم حقانی کندهار ته د سفر په ترڅ کې د سویل لویدیځ زون د تمیز ریاست څخه لیدنه کړې او مسؤلینو ته لازمي لارښوونې کړې دي. حقانی ټینګار کړی چې قضایي مسؤلین باید د مراجعینو دوسکیو ته په شفاف ډول رسیدنه وکړي، پرېکړې ونه ځنډوي او له اړوندو ارګانونو سره ښه تعامل وکړي. د سمنګانو درې سپولسوالۍ د شباشک د ډبرو سکرو کان درې کارګر مړه شوي دي. د سمنګانو ځایي چارواکي وایي چې یاد کارګر په کان کې د کاربون مونوکساید ګاز د خپرېدو له امله مړه شوي دي. د دغه ولایت ډبرې اداره سپولسوالۍ مسؤلینو ویلي چې د کان دغه کارګر د کار پر مهال مړه شوي دي. د شباشک د ډبرو سکرو کان د هیواد په کچه له لویو کانونو دی چې حکومت ترې تېر کال څه باندې 3 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي وو. په دغه کان کې سلګونه کارګر په کار بوخت دي. په جوزجان ولایت کې یو صنعتي پارک جوړیږي. د جوزجان ولایت د صنعت او سوداګرۍ امریت وایي دغه صنعتي پارک به په اخچي ولسوالۍ کې جوړ شي. د یاد ولایت چارواکي وایي چې صنعت او سوداګرۍ وزارت د دې پارک رغولو په موخه ټولې اسانتیاوې چمتو کړي دي. د یاد ولایت چارواکي وایي چې د دغه پارک په جوړېدو سره به ګڼو کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. او وروسته خبرم دا چې په لغمان کې د 2 کیلومتره سړک د رغولو چارې پیل شوې. د لغمان ځایي مسؤلین وایي د دغه ولایت په دولت شاه ولسوالۍ کې 2 کیلومتره سړک او یو پل د رغولو چارې د سیمې خلکو پانګوالو په شخصي لګښت پیل شوې دي. د لغمان د اطلاعات او کلتور رئیس عبدالنور رسولي ویلي چې د یادې ولسوالۍ په ګډیالۍ کلي کې د دغه سړک او د پل جوړولو به 10 میلیون افغانۍ لګښت راشي. رسولي وایي د یاد سړک او پل په رغولو سره به د سیمې خلکو ګڼې ستونزې حل شي. مننه چې تر دې دمه له موږ سره وئ. د دې ساعت خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. ښه وخت ولرئ.